أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة مكية. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. لقرآن مجيد اول سورة اغا سورة فاتحة ده. الحمد لله رب العالمين دا سورة دي سورة نماذا سورة الفاتحة ودا سورة مکی کی نازل شوه ده. قرآن کی بعضی سورتونه داسې دي چې هغه په مدینه منوره کې نازل شوي دي او بعضی سورتونه داسې دي چې هغه په مکه معظمه کې نازل شوي دي. دا سوره فاتحه دا په مکه کې نازل شوه ده. دې دا مطلب ده چې هجرت نه مخکې دا سورت نازل شوه. چې کوم سورت مکه کې نازل وي هغه مطلب دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې موجود وو. جبريل عليه الصلاة والسلام اسموننا آیتونه وترولو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکول. مکی کې کوم صورت نازل شوی هغه دا مطلب دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مکی کې وو، مدینه ته یا هجرت نه وکړه. یعنی هجرت نه پهل هجرت نه مخکې دا صورتونه نازل شوی دي. نو دا الحمد شریف دا په مکی کې نازل شوی او بل په دې صورت کې و آیتونه دي او یو رکوع ده. حدیث کې راځي چې سوره فاتحه کې الله رب العزت شفاء اچولې ده. دې سورت ته سوره شفاء هم یای. دې وجنه او ته شفاء یې په دې کې د هر بیماری شفاء ده. نه لہذا نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې تاسو کوم یو بیمار ته په وبو باندې الحمد شریف وایي او په وبو باندې چوف کې او به تاسو مریض ته ور کې نه ان شاء الله دې برکت پداوي چې الله رب العزت په بیمار ته شفا ورکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله قرآن کې فرمایي چې تاسو کله قرآن تلاوت شروع کوئ نو تاسو به قرآن تلاوت ته اعوذ بالله یا بسم الله یا اول به مو تاسو د اعوذ بالله او د بسم الله ترجمه وورو. اعوذ ز پناه غواړم بالله الله سره چونه پناه غواړم من الشیطان د شیطان لعین شیطان نه ز پناه غواړم. څنګه شیطان دا من الرجیم څنګه شړل شو ده څنګه رټل شو ده. اوس شیطان مخالکی کنه ته شیطان خپل نامه څه ده. شیطان خپل نامه شیطان نه ده. د شیطان خپل نامه عزازیل ده. عزازیل دا د شیطان خپل نامه ده. او بعض خلکو ته ابلیس لکه قرآن کې شیطان د ابلیس په نامه سره ذکر شوی ده. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. آدم علیه السلام ته ټول فرشتو سجدا وکړه مگر ابلیس ونه کړه. ابلیس شیطان ته ابلیس نه الله یې لیدي. خپل نامه ګوره ابلیس نه ده. خپل نامه شیطان نه ده. خپل نامه عزازیل ده. ابلیس وته ویلی ابلیس وته ځکه ابلیس یې دی الله رحمت نه امیده. دی الله رحمت نه کوم سړی نه امید شي هغه ته هم ابلیس یې. نه شیطان دی الله رحمت نه امید شولو دی الله رحمت نه مایوس شولو نه ځکه وته الله یې چې ته ابلیس ته د مو رحمت نه امید شوی. شیطان وته ویلی شیطان یې خبيث ته نه دا خبيث ته ځکه وته شیطان یې. اعوذ ز پناه غواړم بالله په الله سره چونه پناه غواړم من الشیطان د شیطان نه. شیطان نه پناه غواړم. څنګه شیطان ده الرجیم څنګه رټل شو ده چې تک رټل شو جنتونو کې الله رب العزت وتویلو چې آدم علیه السلام ته سجدا وکړه. آدم علیه السلام ته سجدا نه وکړه. الله ته اخرج وزا فانک رجیم ترټل شوی تشړل شوی. نکله دا جنت نه ربسلو الله وتویلو چې رجیم ته وزا دسه وتویلو. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله
شروع کوم زه الله دی الله په نامه سره داسې الله چې الرحمن رحم کون کدا الرحیم رحم کون کدا ګوره دی الرحمن او دی الرحیم یو شی معنی دي خو فرق په صرف د ذکر کو الرحمن الله رحم کون کدا الرحیم الله رحم کون کدا معنی خدواره یو شوي اوس فرق څنګه ده فرق ته ګوره الرحمن الله رحم کون کدا په دنیا کې په کافرا په مسلمانا یعنی په دنیا کې دی الله رحمت ټول ته شامل ده الله منی کنه منی الله باندې ایمان راوړه ده کنه راوړه الله یې سبا باندې رحم کوي ځکه الرحمن الله په دنیا کې رحمت دا عام ده په مسلمانانو رحمت کوي او په کافرانو رحمت کوي بسم الله شروع کوم په نامه دی الله داسې الله الرحمن څنګه رحم کوون کده په دنیا کې په مسلمانانو په کافرانو الرحیم الله رحم کوون کده په آخرت کې په مسلمانانو نه په کافرانو یعنی په آخرت کې به الله رحم صرف په مسلمان باندې کوي په هغه خلکو به صرف رحمت کوي چې هغه ایمان وروړي هغه دی الله او دی الله احکامات منلي وي دی الله رسول خبره منلي وي لکه مسلمانانو په آخرت کې به الله صرف په مسلمان باندې رحم کوي په کافر باندې به رحم نه کوي الحمد طول ثنا صفت طول تعریفونه طول صفتونه حکم ځکه خالق صفتونه کوي او کوم خالق صفتونه کوي کوم خالق تعریفونه کوي حکومي علاقې کې تعریفونه کوي کوم ملک صفتونه بیني الحمد طول دنیا ثنا صفت طول دنیا تعریفونه لله خاص دی الله دی پاره دی کته تعریف کوي د ځون تعریف پنه کوي د خلکو تعریف پنه کوي د مخلوق تعریف پنه کوي د حکومتونو تعریف پنه کوي د حکمرانونو تعریف پنه کوي الله نه علاوه سوره غیر الله دی سوره مخلوقات دی تعریف پنه کوي کته تعریف کوي لله دی الله دی پاره بکوي رب العالمین رب الله رب دا العالمین دی ټول عالم عالم کې انسانون دي پیریون دي جناور دي حشرات الارض نباتات دي جمادات دي حیوانات دي اسمانونو کې مخلوقات دي دریابونو کې مخلوقات دي غرونو کې مخلوقات دي مو ته په نظر رسی کنه رسی الله یې د ټول عالم رب اوس رب چوتي رب اختی څنګه قدم په قدم د تو تربیت کوي قدم په قدم اتو پالنه کوي قدم په قدم د تو پرورش کوي رب طرف زکه چې د هر انسان چاہے مسلمان دا کا کافر دا الله رب العزت تربیت کوي عادت رب دا العالمین چې د ټول عالم دا اوس کله کله خلک یې خدای پوک ګوره خود دا خدا نه خدا دا د فارسی لفظ ده الله دا د عربی لفظ ده ی الله خپل نامه اسم ذاتی نامه دی الله هغه الله ده خدا نامه نه ده خدا دا مطلب دو خود پخپل رغله ده یعنی الله پخپل رغله ده کچو خدای پوک نه یې ټیک تا غلطه نه ده خو افضل خبره دایا خوندور خبره دایا څه خلک وي الله دی الله خپل نامه وخلی الله په دې خوشاليږي یا الله خپل نامه الله دا لور صفات نامي بشمور دي الله ډېر نامي دي الرحمن رحم کون کده په دنیا کې په کافر هم په مسلمان هم الرحیم رحم کون کده په آخرت کې په مسلمان باندې نه په کافر باندې مالک تا بادشاہ دا کله یوم الدین پوریز دی آخرت کې الدین معنا دین نه دین معنا بدځ کې آخرت کوي دین معنا بدځ کې قیامت کوي دین معنا بدځ کې هغه دنیا کوي مالکی بادشاہ دا حکمران دا سربراه دا یوم الدین پوریز دی قیامت پوریز به الله اعلان وکي څه شو بچیان خلک چیته په دنیا کې به بچي داوي کول رمخ کې شي بیا الله وایي چې تکبر ولا خلک چیته تکبر ولا خلک رمخ کې شي بیا الله اعلان وکي چې ظالم خلک چیته ظالم خلک روشه اخیری کې الله اعلان وکي لمن الملك اليوم اے خلکو اے حکمرانونو اے بادشاہانو نن ورځ بچي دي 14
نن ورځ بچی دی 14 الله به فرمای لله الواحد القهار نن دی قهار زود بچی دا قیامت پوری دی سزا او جزا مالک چوکتا الله دا چو نیکه کړی وی الله به ښه بدلا ورکی چو ګناهونه کړی وی الله به بعد بدلا ورکی فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى چو ذره برابر نیک عمل کړی وی الله به بدلا ورکی د نیک اعمالو ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى او چو ذره برابر ګناه عمل کړی وی الله به قیامت پورې زی هغه ته د ګناه برابر سزا ورکړي نو مالک ته یوم الدین د ورځې د سزا او د جزا یا د ورځې د آخرت یا د ورځې د قیامت ټول معنی صحیح دي ایاکا اے الله ایاکا خاص توتا ایاکا معنا خاص توتا اے اللہ خاص کر توتا نعبدو مو عبادت کو دین معلومیږي چې عبادت الله نه بغیر بل چوتا کول دا حرام دي الله نه بغیر بل چوتا سجدا لګول دا ناجایز دا ناروا ده خاص عبادت کو الله ته کو ایمو زړه به الله ته ټیږي ایمو سر به الله ته تسلیم کیږي نو به دی الله خبره منو ایاکا اے اللہ خاص توتا نعبدو مو عبادت کو و ایاکا اے اللہ خاص کر تونا نستعین متونا مدد غوړو اے اللہ متونا بغیر بل چونه مدد نه غوړو یا الله مو عبادت تو کو او یا الله مو مدد تو نه غوړو ایاکا خاص توتا نعبدو مو عبادت کو و ایاکا اے اللہ خاص تونا نستعین مدد تدکو متونا مدد غوړو عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې خلکو کله تاسو مدد غوړې و اذا سالت فاسال الله کله تاسو سوال کې به الله نه سوال کې و اذا استعنت کله تاسو مدد غوړې فاستعن بالله به تاسو الله نه مدد غوړې ګوره حدیث کې راغلي چې الله نه مدد غوړې الله خپل قرآن کې فرمایي چې تاسو که مدد غوړې مو نه مدد غوړې مو نه بغیر بل چونه مدد دا ما غوړې ځکه که ته مخلوق نه مدد غوړې مخلوق ته مدد نشي کوای الله خپل فرمایي چې مخلوق نه ته غوړې مخلوق خپل مو ته محتاج ده ا محتاج به بل محتاج ته څه ورکی فقیر به بل فقیر ته څه ورکی نه لہذا که تاسو مدد غوړې مو ته سوال وکې زه به تاسو ټول ضرورت پوره کړم اعوذ ز پناه غوړم بالله په الله سره چونه پناه غوړم من الشیطان د شیطان لعین الرجیم څنګه ټل شودا اغا شړل شودا بسم الله ز شروع کوم پنوم دی الله داسي الله الرحمن څنګه په دنیا کې رحم کوون کدا په کافر هم په مسلمان هم الرحیم څنګه رحم کوون کدا په آخرت کې مسلمان بندې نه په کافر بندې الحمد طول ثنا صفت طول تعریفنا طول صفتنا لله خاص دی الله دی پاره دی رب العالمین ادس الله دا سرب دا العالمین دی ټول عالم الرحمن ادس رب دا سرحم کون کدا په دنیا کې په کافر باندې هم په مسلمان باندې هم الرحیم رحم کون کدا په آخرت کې مسلمان باندې نه په کافر باندې مالکی اغا حکمران دا اغا مالک تا اغا بادشاہ دا یوم الدین دی ورځې دی جزا او دی سزا په ورځې دی آخرت کې به الله مالک وي په ورځې دی قیامت کې به الله مالک وي ایاکا اے الله خاص تو دی پارا نعبدو مو عبادت کو و ایاکا اے الله خاص تو نا نستعین مو مدد غوړو تو نه علاوه بل چونه مدد نه غوړو صدق الله العظیم